شابه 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 چې ستاده یادی کنا تو بیا داسې نه کی جواد و جواد داسې کې دې غریب خوله پنور کې ودرولې دې دنه ما یو کپ چای غوښته و چې پیکر اله پخته او د پکې راته سلور چمچې جینیا جوړې دي فؤاد خان ډېر زرې کړم بیا داسې غلطیونه کې ته ځه زه ورشه جواد ته راشه تا سره زما څو خبرې دي د کور رالی او اوس اوف اوف کې او مال د مرجانی د کور یو خبر هم نه کې او دلته نزی د کور ټول ریپورت الته نشر کې او داغي د کور خبرې کومه ته نه کې داغي د کور خبرې بس تا ته څنګه وکم ته په عمل کې داغي خدا سي نه کومل انګین دي بی بیان دي بی بیان چې په لمنو منځو ده کېږي الو الو نو ته به خو ته خو بس چې تعالی دلې نه دی او ته یقین نه کې پیم چې څنګه مرجانه لاړه شي داسې بختوره خزاره ویم چې په کوم بابا یې لاسې خو چې الله وله داسې نیکمل انګېندې ورکړې دي یې ژمه کې ضربتې پړونې کوسکې کټ بې وکې چې کټورې اوبه به ولر وړي بیبي چې په خره چې چه دلر وړم مېز به وته کېدي پیالې به وله ورکې په لاس کې یو به یو خوا وخېږي اوبو ته بله به بل خوا وخېږي خپو ته پکو وله زور او کورې شیشه پروتې په بابا یې سم لاس ته دې کې خوستلې کنه چې یو انګور وله خو دې بلم ورکې چې په دې مریم مته لاس هغه خو ستا په شانتي ستا دکه سوچ دی ودې کته ته ما ته تر هغې د کور خبرې نه کې چې ته مې اوې نو خواخیا نو لسه په مرې لاس یې ږدي بیبي زه هغه د هغې انګاین دي ډېرې ښې پېژنم خلکو خو د ملا نجه بتاویږي که نه د هغې د پوره کلي نجه بتاویږي دا ستا مور او تاسو داسې یې نو ټولې انګاین دې ته داسې ښکاري ستاسو په شان نه دي بیبي اے بیبي خو ته د هغې د کور نه داسې ښه راغلی وي که نه چې اوبه دې کړې وي نو تا به دا دا چل نه کوو نو چې می وسکلا خو خپل چې می وسکلا و سره را لوي شل پخ کړو می خوړه نو چې را لمه نو ګرمي می وشوا نو اوس چې ته تعال ز اوبر وړم نو تا کې د اوبو زیشته تا خو چې اسکلې دې کړه وای نو کتا مال د خپل یندې ډکه ټوري اوبر وړوي نو دا دوا نصیب دې رښتا کنا یا د جادوګری مور لورو نو دوا به مې د سکلې واو او به مې سکلې او پړونه خو ته لاړو زمانه ګوزنه په خپل مې وښتو لري بکو نو هغه خو بیبي تازه کا بهر کې خسرې چې بیا به اوس ماخام لبیا یو بل ټریپ وهې کنا وای جباوري وای جباوري سم خبره په بل طرف پاړې او زماغه سم خبره ته ناوري ګډه وړې کی او بیا زماغه زوی د زما په سر چغلي کې بیبي د زوی دا سفر سفر غوونه دي هغه ستا خبري اوري او دومره کوپړې سره دي په هغه کې عقل شته ستا په خبرو پوي شکر دې شاهزاده ستا په شان لس خزي زړی مکه وګوري دا جبر سره مکه وکني اے بل به مې ولګړي ګل پری خو مې د لاس او پته بل به ولراول شل جلا کې هغه ته پته مناست وي وخی زندن رکمش های های سره جوړ سره لپټې ستا چوي دې ځاستې رک شو نو بیبي تو زما سری جوړي ته وري پس کې هو وې ما یې لوري زما سترګې وېږي ده کنه ما چې تاسو سره جوړه پس سترګو نه دلی دري ویم د ځان نه بس ته خزه جوړه کخه بس ته دخل خلک وړي وړي را واده کې او قضې چی د خو اخیانو په قدم قدم کې دي اوستا خو سونه مودو شو ته اوس هم نه پويږي یا بیبي غلی دې کټ ته وخیجه چې په خپل لزور کب او بیا بدل د منګینه یخ یو بم راواله با خو دې دا غوسه خو لګه سړکی کنه سب درځم اے خو دا چلونه بده بی بی تکه ها ما ته دا چلونه ونکې سب ستا غزوري دا کیچ کیچ لاسونه دې دا بدرنګ ما بی بی دا زما خوږه بی بی دا بی بی په مستا د لاس ویشلې چی کنا هغه د جوارو هغه ډیر خوان کوي په چې سوچه غوړي او کوچ ورسلې نو هر سشت خو ته په ځان کې سړی تو پیدا کا اوس په دله په منډه په خېکم خو له خدمت مې کاوله خیال مې ساته مشره د مور په ځای دی وی تا نظر بی بی دا نه قربان زما خوګه وی الله دې ټول مر له دک شان خوګه کانا ته
انسان خوشاله ساته که چکر ته ځل کیږي کنه نو خو بار ته وای چې بار دې چکر لبوزي زه ساره داسې ګورم خفه خفه مام ما ته خپل کور یادېږي ما ته دلته خپل فرینډز یادېږي مام زه دلته خوشاله نه یم بچی د واده نه پس د جینکو د خاون کور خپل کور یې دا ستا کور دی ته ځان دلته اموخته کړه ښه بچی ته ګلپرې ته نه ګورې هغه خو ما د کلي نه روسته ده هی هغې خپل هر څه پرېښې دي مام هغه د دې کنټري ده زه د دې کنټري نه یم مام ما ته خپل ځان دلته انفټ ښکاري نه بچی نه ته به په دې ماحول کې ځان ایډجسټ کړې ته به دا ټول خلک خپلې ته به دا وطن خپلې مام ما ته دا کار ډېر زیات ګران ښکاري ما ته داسې لګي چې زه به دا ونه کړېشم نه بچی داسې د مایوسۍ خبرې مه کوه ټولې جینکې همدغه شانتي ودیږي جونه راځي په سره ډولۍ کې د چنغول کور ته او بیا د عقې کور نه جنازې وجتېږي جنازې مام ستاسو خبرې ډېرې ګرانې دي زه پرې نه پوهېږم بچی ستا د عمر هره پیرله نه د مور په خبره پوهېږي نه د خواښۍ په خبره پوهېږي خو چې کله وخت تیر شي او په خپله یا مور جوړه شي یا خواښې شي نو ډېرې غلطیانې دي شوي او بیا لاسونه مروري خو اسم نه کوي خو بچی زه غواړم چې دا غلطیانې ته ونه کړي ښه هغه کوم بچی زما ښایسته بچی زما زوی